السلام علیکم امید کوم چې تاسو به روغ جوړ یې تاسو به داسې قسم ویډیو څنګه په خپل موبایل کې سازوي کوم چې تاسو ته په دې سکرین باندې ښکاری ناراضی تاسو د قیمتي ټایم نه ضایع کوو خو دا ویډیو طریقه ته خیم د اے آی په ذریعه باندې جوړیږي خو دې هیڅ چیرې هم غلط استعمال نه کوئ ناراضی چې دا ویډیو طریقه ده د وخیمه او دا ویډیو لازمي خپل ملګرو سره شیر کړئ ډیره اسانه طریقه ده او ډیره ایزی طریقه ده نو ستاسو ټایم نه ضایع کوو انډراید او آی فون یو شان طریقې دي په دواړو باندې یو شان طریقې پلی کیږي نو چې کومې طریقې کوم موبایل هم درسره وي نو نو ایشو ده راځئ چې دا طریقه ده در وخیم فرسټ آف آل تاسو به یو تصویر راواخلئ یو بیک ګراؤنډ صحیح ده او هغه به ولګوئ بیا به تاسو داسې چلو کوي چې چاله غاړه ورکوي یا فیمس کس چې وي عمران خان شو یا نواز شریف شو یا شهباز شریف شو چې کم یو هم وي هغه تصویر به سلیکټ کوي صحیح ده هغه تصویر چې کله تاسو سلیکټ کړلو بیک ګراؤنډ هم ورکړلو ګوګل نه بیک ګراؤنډ را ډاونلوډ کړلو بیا به هغه تصویر راواخلئ تصویر نه به هغه کوم تصویر چې تاسو در واغسته د چا تصویر چې چاله چې غاړه ورکوئ حق ورکوئ نو هغه چې کوم دی د هغه به بیک ګراؤنډ به د هغه ریمو کوي د هغه چې بیک ګراؤنډ چې کوم دی هغه دو طریقو سره ریمو کیږي په پکس آرټ کې ریمو کیږي او ډایرکټ تاسو ګوګل کې ورکولی شي بی جی بیک ګراؤنډ ریمو نو هلته نه هم تاسو ډایرکټ ریمو کولی شئ خو هغه نه شئ کولی نو تاسو به په پکس آرټ کې ریمو کولی شئ سمپلی دا کوم طریقه ده پکس آرټ نو پکس آرټ کې به سمپلی هغه تصویر چې کوم دی یا زه د عمران خان هغه ورکوم نو سمپلی هغه به د هغې بیک ګراؤنډ به ریمو کوي چې هغه تاسو ریمو کړلو بیا به تاسو داسې چلو کوئ چې دا کوم دویم تصویر چې کوم دی هغه به راواخلئ د هغې نه به هم دا شاته بیک ګراؤنډ چې کوم دی هغه ریمو کوي بیا به ځان سره دا چې کوم جوړ کړلو په پکس آرټ کې دا یا پکسل لیپ کې یا چې کوم هم تاسو اپلیکیشن وي سمپلی هغې کې به تاسو دا جوړ کړئ چې کله تاسو هغې کې دا جوړ کړئ نو هغه به سمپلی شاته ولګوئ هغه به ځان سره سیو کړئ چې هغه کله سیو کړئ تاسو به بیا ګورئ دې ویډیو ته تاسو ته زخیمه نو چې تاسو کله دا ځان سره سیو کړئ بیا به سمپلی لاړ شئ ګوګل ته ګوګل کې ورکړئ لوما اے آی تاسو په دې سکرین باندې ښکاري را به شي لوما اے آی کله تاسو ته چې لوما اے آی راشي نو دلته به ورکوئ ټو کلوز ا حق صحیح ده ټو کلوز حق چې تاسو کله ورکړلو کوم پکس آرټ باندې چې کوم تاسو کوم تصویر دی هغه به تاسو راواخلئ او هلته به سیو کوئ هلته به ورکوئ هلته به پیسټ کوئ چې تاسو کله هلته پیسټ کوئ نو تاسو ته به سمپلی دا طریقه راشي ګور یو څو سیکنډو لګیت تاسو ته ویډیو رالنه نو هم کتله دا یو سمپلی یو ایزی اسانه طریقه وه دغه شان اهمو او امپورټنټ ویډیوز دپاره تاسو موږ ځان سره لازمی سبسکرایب کړئ او داسې قسمه ویډیوز دپاره موږ لازمی ځان سره فالو کړئ السلام علیکم ورحمت الله